अस्सलाम वालेकुम डियर फ्रेंड्स उम्मीद ده چې تاسو بخیر ان شاء الله علم خلره دوستانو نن بدی ویډیو کې وازستا سره دا ډیسکس کوم چې تاسو ر فیسبوک یا د واتس اپ نه څنګه ماهانه 30000 روپۍ ګټلای شئ دوستانو فیسبوک هر یو سړی یوز کوي که هغه ایجوکیټډ یا ان ایجوکیټډ هر یو سړی فیسبوک استعمال کوي او د واتس اپ استعمال کوي نن سبا فیسبوک او واتس اپ د دوه داسې یو سوشل میډیا پلیټ فارمز دي چې په دی باندې هر یو سړی کار کوي خپل سنه سره کار پې کوي نو دوستانو نن به زه تاسو ته شو کوم چې تاسو د فیسبوک او د واتس اپ نه ماهانه 30000 روپۍ څنګه ګټلی شئ ډېر اسان سټیپس دي خو هغه سټیپس تاسو ته فالو کول پکار دي په هغه سټیپ باندې تاسو ته کار کول پکار دي چې څنګه تاسو په هغه سټیپ باندې کار وکړئ نو په هغه سټیپس سره مدد سره تاسو خپل پیسې ګټلی شئ دوستانو زه به دا لینک په ډسکرپشن باکس کې ورکوم دا یو اپ دی مرکز اپ چې کله مرکز اپ موږ ډاونلوډ کو دوستانو نو په دې کې زموږ سره ډیفرنٹ کیټګریز دي تاسو کتلی شئ چې دا ډیفرنٹ پروډکټس دي دا زموږ سره په 1475 د مختلف پروډکټس دي کله دې په کیټګلاګ باندې زه کلیک کوم نو دلته به موږ ته راشي دنیا پروډکټس به نور راشي صوفا ده پکې دنیا سیزونه دي نو موږ به په دې باندې کلیک وکړو دلته چې هوم لایسنس فار ایگزامپل به دې کې زه هوم لاین کې زه سلیکټ کوم وومن شال فار ایگزامپل دا پکې زه سلیکټ کوم وومن شال چې زه سلیکټ کوم کله نو تاسو دلته کتلی شئ چې یاره دا زموږ سره مختلف وومن شالز رالو اوس فرض که په دې کې زه په یو شال باندې کلیک کوم په دې شال باندې زه کلیک کوم په دې ما کلیک وکړو اوس د دې پرسنل چې کوم خپل پرایس دی نو دا 1799 روپۍ دی او ډیلیوري د دې چې کوم دی 90 روپیز دی نو دې په آرډر باندې زه کلیک کوم آرډر ناو کوم دلته به موږ سایز سلیکټ کو نو په شال کې چې کوم دی دې کې سایز نه نو دا فری سایز موږ کو دا موږ دلته فری سایز سلیکټ کو دا چې کله موږ فری سایز سلیکټ کو نو په دې کې به اوس 1799 روپۍ د دې خپل پرایس دی دوستانو په دې کې به زه خپل کم پروفیټ چې دی نو هغه به ورسره زه ایډ کم نو په دې کې به ورسره زه 250 به ورسره زه خپل کمیشن پکې واچوم چې کله زه خپل کمیشن واچوم نو دا به شي 2049 روپۍ یعنی 2050 روپۍ د دې شال پرایس شو نو که دا شال زه مخکې بیا ډیلیور کوم مخکې دا شال زه خرڅوم نو ماته به په دې کې 250 روپۍ خپل کمیشن ملاویږي بیا چې کله په آرډر ناو باندې موږ کلیک کو نو په آرډر ناو کې دلته بیا زموږ سره پوره خپل دغه چې کوم دی دا کسټمر نیم به دلته ورکوئ دلته به موبایل نمبر ورکوئ دلته ایډرس او دلته سټي او بیا به نیکسټ و ښه آرډرز باندې چې موږ کلیک کو نو دلته موږ ته دوستانو پینډینګ آرډر ښایي دلته موږ ته ریټرن آرډر ښایي او دلته موږ ته ډیلیور ښایي چې کوم موږ ډیلیور کړي دي که په پروفایل باندې موږ کلیک کو نو دوستانو دلته تاسو کتلی شئ اس مهینه کا پروفیټ زیرو دا زما سره زیرو دی ولې چې په دې باندې ما څه پرچیز نه دی کړی په دې باندې ما څه پروډکټ نه دی پرچیز کړی نو د دې وجې نه زما سره کمیشن زیرو دی که کلم تاسو خپل کمیشن مطلب تاسو د ورځې 3 پروډکټ خرڅ کړئ په هغې کې تاسو خپل 250 کمیشن ولګوئ نو ستاسو سره تقریبا شو دا 750 روپۍ ستاسو سره کمیشن راغی نو هغه 750 روپۍ کمیشن به دلته تاسو سره شو کېږي او دا دوی به ایزیلی بیا تا ته خپل کمیشن ټرانسفر کوي او بیا په دې کې د ټول نه بل غټ چیز دا دی دوستانو چې کله تاسو د دې نه 10 آرډر وکړئ دلته لیکلی دي هر 10 آرډر پر 1000 کا بونس ایکسټرا نو کلم چې تاسو 10 پروډکټ په دې باندې سیل کوئ نو تاسو ته به هر 10 پروډکټ بعد 1000 روپۍ بونس ملاویږي د مرکز ایپ د طرف نه لکه تاسو مخکې د دې نه مخکې 10 سیل وکړو په هغې کې تاسو ته 200 روپۍ تاسو پرس کا فار ایگزامپل خپل پروفیټ لګولی دی نو 200 نو تاسو ته 2000 روپۍ د 10 سیل نه راغله او ورسره 1000 روپۍ ایکسټرا بونس راغی نو تاسو ته 3000 روپۍ په یو میاشت کې بلکې یو ورځ کې تاسو ته راغلی نو تاسو کولی شئ چې تاسو د دې نه د 30000 نه اباو منی تاسو ګټلی شئ تاسو آنلاین ارنینګ کولی شئ د دې ایپ په مدد سره نو دوستانو څنګه ولګېده تاسو ته دا ویډیو که پرس که تاسو ته ښه لګېدلې پلیز زما چینل سبسکرایب کړئ مخکې خپل ورور سپورټ کړئ او نور د آنلاین ارنینګ سره ریلیټډ ویډیوز به زه تاسو ته راوړم تھینک یو سو مچ فار واچینګ الله حافظ